Addition of matrices. Two or more matrices may be added if and only if they have the same order. دوا یا دو نه زیات matrices به مونږه هله ایډ کولی شو چې کله د هغې order سیم وي چې order یې سیم و د دې addition possible دی کو order یې سیم نه و د دې addition به possible نه وي زمونږ سره دوه matrices دي یو دی matrix A په هغې کې element دي 1 2 2 1 بل matrix دی matrix B په هغې کې element دي 3 2 1 3 راځئ چې وګورو چې د دې ایډیشن پاسیبل دی او که نه دی نو د ټول نه اول به موږ د دې آرډر معلوم کو په دې کې دوه روګانې او دوه کالمونه دي نو په دې وجه باندې د دې آرډر دی 2 کراس 2 په میټرکس بی کې هم دوه روګانې او دوه کالمونه دي نو په دې وجه باندې د دې آرډر دی 2 کراس 2 د دې A آرډر او د B آرډر دا په خپل منځ کې برابر دي د دې ایډیشن پاسیبل دی ایډیشن به څنګه کوو موږ به پیله ولیکو A پلس B بیا به د A په ځای A میټرکس ولیکو 1 2 2 1 بیا به د پلس نشان په خپل ځای باندې ولیکو او د B په ځای به B میټرکس ولیکو 3 2 1 3 بیا به موږ دا 1 د دې 3 سره ایډ کړو ځکه چې دا 1 او دا 3 دا کرسپونډینګ ایلیمنټس دي 1 اور 3 دا 2 اور 2 به جمع کو 2 plus 2 2 اور 1 2 plus 1 1 اور 3 1 plus 3 کرسپونډینګ ایلیمنٹ په موږ دیو بل سره جمع کو 1 اور 3 نه 4 راشي 2 اور 2 نه 4 2 اور 1 نه 3 او 3 اور 1 نه 4 نو دا زموږ سره شو ایډیشن اف ټو میټریسز فار ایگزامپل زموږ سره دوه نور میټرکس دي یو دی میټرکس بی دا هغې کې ایلیمنٹ دی 1 2 او بل دی میټرکس سی پای کې ایلیمنٹ دی 3 4 نو آیا د دې ایډیشن پاسیبل دی او که نه دی نو موږ به د دې دپاره د دې آرډر معلوم کو په دې کې دوه روګانې دي او یو پکې کالم دی نو 2 کراس 1 د دې آرډر دی په دې کې یوه رو ده او دوه پکې کالمونه دي د دې آرډر دی 1 کراس 2 نو د دې آرډر سیم نه دی په دې وجه باندې د دې ایډیشن پاسیبل نه دی Subtraction of matrices. Two or more matrices may be subtracted if and only if they have the same order. دوا یا دو نه زیات matrices مونږه هله د یو بل نه سبټریکټ کولی شو کله چې د دې آرډر سیم وي فار ایگزامپل زمونږ سره دوه میټرکس دي یو دی میټرکس A د هغې ایلیمنټ دي 1 2 4 5 بل دی میټرکس B د هغې ایلیمنټ دي -1 1 3 3 راځئ چې وګورو چې د دې سبټریکشن پاسیبل دی او که پاسیبل نه دی نو موږ به پیله د دې آرډر معلوم کو په دې کې دوه روګانې او دوه کالمونه دي نو 2 کراس 2 د دې آرډر دی په دې کې هم دوه روګانې او دوه کالمونه دي نو 2 کراس 2 د دې آرډر دی د دې دواړو سبټریکشن چې دی دا پاسیبل دی نو اوس به زه د A نه B ماینس کم د A په ځای به میټرکس A ولیکم 1 2 4 5 ماینس په خپل ځای باندې راشي د B په ځای به B میټرکس ولیکم -1 1 3 3 اوس چې کله موږ د دې دواړو سبټریکشن کوو نو موږ به کرسپونډینګ ایلیمنٹ د یو بل نه سبټریکټ کوو دا ایلیمنٹ او دا ایلیمنٹ دا د یو بل کرسپونډینګ دي ځکه چې دا په سیم پوزیشن باندې دي نو موږ به پیله دا 1 ولیکو او بیا به دا ماینس ولیکو او دا بل ماینس به سره په بریکټ کې ولیکو 1 ماینس انټو -1 2 -1 4 -3 5 -3 ماینس او ماینس چې دا به پلس کیږي نو 1 پلس 1 د 2 نه چې 1 ماینس شي 1 راځي د 4 نه چې 3 ماینس شي نو 1 راځي د 5 نه چې 3 ماینس شي 2 راځي او په بل سټپ کې به مونږه دا 1 او دا بل 1 دا به مونږ جمع کوو دې نه به راشي 2 1 1 2 فار ایگزامپل زمونږ سره دوه نور میټرکس دي یو دی میټرکس C پای کې ایلیمنٹ دی 1 2 3
4 او یو دی میټریکس ډي پای کې الیمنٹ دی 1 2 د دې دوانو سبټریکشن پاسبل دی. راځي چې وګورو. په دې کې دوه روګانې او دوه کالمونه دي. د دې آرډر دی 2 کراس 2. په دې کې دوه روګانې یو کالم دی. د دې آرډر دی 2 کراس 1. د دې آرډر او د دې آرډر سیم نه دی. په دې وجه باندې سی او ډي د دې سبټریکشن پاسبل نه دی.